نن په مسلم آباد پرامری سکول کې د یومي والدین یو خوندور دستور تر سره شو. په دغه دستور کې موږ سره د نړۍ سپین روبو ځوانانو او کشر اولس په ګڼ شمیر ګډون وکړ او د دستوري مرسته او ستاینه یې وکړه. د راتلونکي وخت دپاره هر قسمه تعاون اظهار وکړه. مشرانو وینا وه چې موږ په خپل اولاد او کشرانو ویاړ ساتو چې د جدید وخت سره به مقابله کوي او علاقې مشرانو په بچو کې انعامونه تقسیم کړل. ماشوم ورته وویل نه مورې په دې لیکلي دي چې ماشومانونه یې بېرته ساتی. جناب صدری جلسہ میرے معزز اساتذہ کرام اور میرے ہم ساتھیوں السلام علیکم کل بچا جاؤ امید ہے کہ آپ خوب سے سنیں گے. جلسہ میرے معزز اساتذہ کرام صحابہ اور میرے ہم ساتھیوں السلام علیکم اساتذہ کرام اور میرے مہمان اور ہم ساتھیوں السلام علیکم. میں آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ غور سے سنیں گے. علم الانسان ما لم يعلم, انسان کو سکھلایا ہوا وہ علم کے پہلے نہیں جانتا تھا. وعلم رہا غزل کی نوچ لازت دنیا مشفقہ استاد لغنا علم دریا طالب مہیلے نوش سنجد گرو ہر دفعہ تعلیم پاوالې سره موږ ته چې کوم مسائل لیدل تکي نو دوه خبرې داسې دي چې هغه قابل ذکر دي. یو دا چې موږ سره صرف دوه کمرې دي دلته او بچی موږ سره 125 تعداد دی اوس چې نوي داخلي کیږي نو امید دی چې ډېر زیات ماشومان به نور راځي. د دې ادارې انتهایي زیات مشکورې ما چې دو په دې تنګ وخت کې او نهایتي محدود وسایل سره دا پروګرام ارینج کړ او ډېر ښه طریقې سره سرته ورسېده. چونکه دا لولنی پروګرام و په دې کې به کوتاهیا نیم شوي کمې به هم شوي خو دا زمون گیر چاپیره چې کوم نور سکول نه دی مخکې پکې پروګرامونه کېدل او په دې کې نه کېده. د دې څو استادانو هم څه مسله وه نو پکې کم و د ګورنمنټ طرفې نه څه کمی وه څه د زمونږ د لوکل خلقو د وجې نه څه د کوریج د وجې نه او څه دلته د وسایلو مسایل دي انتهایي زیات دي او وسایل موږ سره انتهایي محدود دي نو هغې وجې نه څه مسلې وي. خو انشاءالله عزیز هغه چې څومره پورې زوي نه مدا دویم دریم کال لی انتهایي تیزی سره ریکور کیږي انتهایی او شکر دی الحمدلله په دې خبره چې زموږ سکول کې نن دا پروګرام وشو او څومره چې زموږ امیدو
داغینا زرب رخی خوشو ټول نامخ کې د دکلی د درنو ملوانو چې کوم زنګ پر پروګرام ل راغلی دا غوډی را شکریا دا کومه او بیا هغه خپل دا قیمتي وخت موږ د پاره راکړو په دې سکول کې د دوه بچي موږ سره سبق وای په دې کې موږ سره غریبانان بچی هم شته یتیمانان بچی هم شته نو موږ دا غو د پاره زمنګ نه چې سومره وس کیږي موږ سره مثال طور باندې د پی ټی سی فنډ دی نو دا غینو موږ دا کوشش کوو موږ سره پیسې پاتې شي په سکول باندې کوم پیسې موږ ولا غلو سپوري که دا غینو موږ سره لګ ډیره پیسې پاتې شي نو موږ به دا کوشش کوو چې هغه له موږ د سکول یونیفارم پی واخلو هغه سره موږ نغدو کوم مدد وکړو د سکول په کتابونو په کاپیانو کې دا زمونږ یو فرض دی خو زه والدینو ته هم دا گزارش کوم چې هغه موږ سره مکمل طور سره په سکول کې په هرې خبره کې کوآپریشن وکړي نو انشاءالله دا سکول به نور هم ترقی وکړي د کیمرا ټیم سره پښتون نیوز ډاټ کام مسلم آباد دندای ضلع شانګله